ښه بسم الله الرحمن الرحیم. ورونه دا اوبه چې تاسې وینئ همدا اوس زه د زرمت ولسوالۍ د کولالګه په کلینیک کې ولاړ یم. دغه د بابا له خولې نه دغه برمۍ 155 متره والې ده او تاسې وینئ دا څو انچه نل ده؟ دا 12 انچه نل یې وراچولی ده او تاسې خپله مشاهده کوئ چې دومره اوبه په خپله باندې شپه ورځ راوځي. 155 متره څخه دا اوبه راوځي، شپه او ورځ دا اوبه روانې دي. یوه دقیقه نه کموالی پکې راځي نه کموالی پکې راغلی. بابا په دغه باندې څو ورځې وخت ولګېدو چې دغه ټول مکمل 4 ورځې، یعنې دا د برمې په حساب باندې دغه سوی ده، د بوقیره د برمې په پیچي برمو باندې. ته په خپله دغه هسپتال کې یو کارمند یې، دغه یعنې دا کار چې کاوه تا له خپل ولید بابا یې چې مطلب دلته به دغه جې ته اوبه راتلې، دلته به ذخیره کېدلې، هلته سمرسیبل د دغه جې نلکۍ څخه اوبه راتلې دلته به ذخیره کېدلې، هغه به واټر پمپ کته ورتویولې دا اوبو، دا خټې و هغه به بېرته د واټر پمپ په ذریعه باندې د اوبو په ذریعه باندې پورته راوتې. نو اوس یې تاسې وګورئ چې نامه خدا سخته ډېرې اوبه اچوي او دا اوبه شپه ورځ روانې دي، خوږې اوبه دي د 155 متره. نو یو عجیب حکمت پکې روان ده، یو عجیب حکمت خدای پاک پیدا کړی ده. که موږ او تاسې داسې زور ولاړ سو، هم به دا د زړه کې اوبه نه وچیږي او هم به خلک دغه اوبو څخه په موږ ته باندې هغه کوي، استفاده کوي. دا د کولالګه کلینیک ده، دا د کلینیک په منځ کې شرکت والی ده. دا کوم شرکت چې کلینیک اخیستی و همدغه شرکت دغه برمه ورته والی ده. خدای دې اجرونه ورکړي په دنیا او په آخرت باندې. نو هیله مې دا ده دا به موږ نیټ ته ورکړو او څو مسلمانان استفاده ترې وکړي او داسې کار وکړي چې هغه د تل دپاره د خلکو ته پاتې وي. ډېر خوندورې اوبه اچوي او ډېرې ښې اوبه اچوي. 40 متره خلاص ده. وینې هغه خاوره ده یا چې هغه خاوره دغه خاوره د کابل ورته راوړې ده بیا هغه ورچوي. د لاندې څو متره ژغل ورچولی بابا؟ لاندې 115 متره یې ژغل ورچولی، نور هغه راوروسته 40 متره هغه خاوره ورچوي. راده کوي څوک استفاده نه ترې کوي. نه دا بندوي، دا داسې بندوي چې نلوس یې ولي د کلینیک داخل هر ځای چې د شپو یو هغه به یې هغو ته یې توجیه کوي، تشنابو ته یې توجیه کوي.